यार लास्ट था ना मेरे कुर्बान शमा तेचा पसर था हयार रुपटा था और तेचा पखपो की तपत नामे को मुरुगान खुजे पखपल ने सिप खुशालेम सकच ने सिबु ने लिखल वाला खुते ही परवर्दिगारा شي ام دا وی غواړی کنه دمه دا خبره مچېړه مجرنا تاو کا چې زما نن مجرنا زما تاته نصیحت کوما ته ما ته نصیحت کې نو بیا په دې بالا خانه کې کوئی نه استه زه حالات مجبور کړم زه خدل تر غلی ما او ته د مسته نه راغلی ټول څون دې را خراب کو تر دې کېنه او الله لا کوا او زه د نظم शुरू कब सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह डबे लगे बिल्कुल खबर मुसलमान पकोर के पैदा शवे دیر خپو ایگم تخو پک ایگم مالا نا ما شمانو دا سبق وقتی سمان درسی تا ورزم چی ما شمانو سبق وقتی ورزو ورزا قاری سیب تا تا سپت دا چی پا کم ورز بانده ما تا پد ماشی پریخو دا نو نبا تا پا مدرسه کی ما شمانو دا سبق خی او نبا پدی کلی کی جونده وگرزی قانون نه پټ کړی دلې او ما ټول عمر قانون لا غاړه ور کړل زبا قانون لا تراغه پوری غاړه نه ور کوم
تر څو چې ما خپل مشن سرته نه رسولم. خو زه هم ستا د ورکوټوالي یار یم، که درنه وروسته شوم نو په دې خپل لاس مې حلال کړه. ظالمه، ته خو زما د سر ګولې، زه خو په تا دوه هم نشم برداشت کولی. زه هم ستا په دوستۍ باندې فخر کوم. ستا غوندې کې یار چې د چا سره یې، نو هغه ته د دنیا هېڅ کمی نه یي. مړمشي جانانه، ګلو شي جانانه، الله دې تل ژوندی ساته. آمین، سم آمین، سم آمین. خان عزتناک خلک یو، ولې یو شرمې، ولې یو ګډې؟ څوک چې زما پسې کې جواری پیلي، هغه ته په ایمان کې ګټا ملاوېږي. ګټا پاتې شوه د عزت خبره. زما باندې هغه سړی ډېر بد لګي چې د جواری پټلاټ بند کېني خدای دې عزت کې. که زه ستا د خبرې نه انکار وکړم نو بیا بیا ګډېږي او که نه که یو پخې در باندې تېره کړم. ګډېږم اجي. ماشومان به پی سپت کنی علی بزر ای بزر بی خیزر تی خیزر سی خیر خیر دشاو بچه الله تعالی هغه خلق ډیر خوخي چې ایمانداري شریف او کوم خلق چې پزمکه پسات وري هغه له قبر مزینه ورکی دې سپېڅلې دا سل رنگ دنیا ده زموږ په دې ورکوټ شان کلی کې د ورځې پنځه رنگه پاتې خلک ته په خپله خبره ټینګ ولاړې ګوره ډې سپېڅلې دا خلق چی دی کنا دا دا ٹپ مسلمانان دی پا جماعت کی با پا امام پسی منزو کی او چی دا جماعت نا باہر روزی ہم پا حاق امام پسی با خبری شروع کی چی پا خپلا دا بدماش ہے پا لارا روانی نو بلتا بس شرافت لارو خی دا دیر نافرمانو و ظالمانو دا پارا
الله تعالی او موسی پیدا کړو کنن مالا ټوپک او بدماشي پرې خو دا نو په سبانه اخبار کې به پنیر کر خبانه نکلی چازیت ماشا بیگا چاو بیشتو ستا قانون با ما پوست ماتم لویسی او پوست ماتم با می نیخ کبر تا کس کی بس سم دغت تکی دا جذبا چا قصه خرطا جذبا چا کده چی بونگا وارو نیو رنگیو او نن آتا استا رنگ بدل گوندی که کاری بام کوا چی دا سیا رکتو نکی چی مون پریشان ہے کی واچے دخلے پامان دخلے پامان ریس پی سیب ریس پی سیب آگا تا ندی ہو رہی دلی چی دے گیدر دا سل کال جون نا داز مری دا یوی ہو رہی جون بہتری او بیا آگا چا رشتی آئی بینی دی چی دا قصاب او دا پولس پا دوستے بانے با ادبار نکے مخد خواہ خکراج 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 ملنگی دومره انتظار ده چند ده خدای خبر چه تا پیس جا دغستا شرابی سترگی بی نشی نشکول کر ده شراب و اجت نشتا تچی یوزلی قتل کر زمان پلار دی خدای و بخی اغماتی ویلو چی بچا اخبال یو روپای بم چاہتا نا پریدی نو پریدی شیردل خانا اگو تا تی انکار ندے کڑے خوش ماں سر پیسی رشتی چکی تا تا در کپا تیسا مار دا پلار زوی نی داسی پا کلار دی پریدم اولا پنزو سر روپای دی سما پسر کی بیری دی اوز پنزو سر روپای ماں سر چرت دی چکی تا نا راوڑم اوس پنزو سر روپای نا اوس پا پورا پنزارا که روپای آوڑے ولی چه زمان دا ست دروازی کلاوی دی اور چه سمرا بیم لیٹ کے دم را با زمان دا ست دروازی نوری کلاوی گی نم را مر میکا زدو نا پایسی نشم پورک ایوه کوفا ما پکاتا که با دا مرک سوال نکے ولی زما دا گرزداری عمر سمر سیوا کی گی ہمون اور پس زما کاتا اپتے گی لار تا با دے ٹیلیفونوں کے چی پخار کی سادر خور کی ایا یو روپای دل چاندہ گوندے کی خوشی او کیا عزیز باشا زمان پا خدای قسمی زمان پا کور کے پینزر روپای ہم نشتا باشا سپا سپا خبرہ کوا چل سا دے شیردل باشا اخپل پزے کے زمان زوی کے انولے دے او پینزر نکھن پیت نگواری مشرا دا شیردل بدماش نجور دا ایر شو چا عجز باشا مر دے عجز باشا لا مر ندے عجز باشا جوندے دے جوندے دا زمشا کورتا سباب ہم دا ٹھیم ستا زوے ستا پا کور کی ناس دا زمشا کورتا وہاں رشتیا اوالا 2000 روپے زا شیر دل باچا بچیر ظلم چی کلا دا حد نسی واشی نبیا توفاکو چی طول فرض شا ہم دکتا خبر دا قاری شیر زکا خو ما وصلو چی تکڑے دا تا توفاک دا مظلوم دا پارا نا دا خپلی بدماشای دا پارو چی کڑے دا خو ما پا خپل بدماشای باندے ہمیشہ دا مظلومانو مدد کڑے دے من یو غریب سری زوے دا شیر دل بدماش پزے کی پزندان کی پروتے
کنه هغه ته 15 لک روپے میلاو نشوې نو زوی به مړ کی خزه به کونډه شي او پلار به یک تنها پاتې شي کنه ما ټوپک وجت کو مونږ ځاتې نه پکړه رستلی په مسلمان پسې نه کافر پسې وی نو بیا کم مسلمان ته د خبر اجازه ته چې اوسه دې 500 روپے قرضدار او هغه دې 15 لک روپے ورکې دا خبره په خبرو موارد شي نه زور په زور باندې ماته یی قاری صاحب او بیا د بدمارش په جواب باندې بدمارش کویږي شریف نه زپوېګم بابي چې د قانون حفاظت زما او د لالا یو شان دی فرض کو هغه تر اوسه پوری راول نه غلو زګه چې قانون فل فرض 24 غنټې پوره کړي السلام علیکم وعلیکم سلام لالا په خیر رالی ته په پولیس کې افسر لالا او زپ عدالت کې وکیل کله کله زما او ستا کیس ټکراوی بهشکه یو خبره تکوم چې کلم زما کیس د انصافه او هغه کیس تاوکو او ته به د خپل پلار زوی او زما رور نه نظر بانی وقتل قسم میری پا خودے چیزا ستر کی دنو باسم ویشوی سوشا سوشا نظر اکا نا اچس باچا دیر کلت پختو لے خو یورس بدن دا پختو مندی وی خو تب ایک کابو کو لے لشی گورم بنا سرا باشا زاز بیر سنبال کر عزیز باشا خدای دستا خانی او بلماشی گیم ساتی باشا بچا چی سوک نہیں کنا نو داغا خدای خدا زویر یم لگ پوئی کا چی دہاغ بدماشانو او جوارگرو نا پریزو کی نا جی نا دس جیسا خبر ہے نا دا خو دا جوارے پاڑا کی بندیوان د شرافت په ټول کې نه د جواره او د لوفره په ټول کې تللی وي او بیا چې په کم محفل کې ناس ته پاس ته کې هم هاغه رنگ به در باندې خیږي بل نه لاړه کنه مشا د خویا په امان دا پوه کا خدای دې عزت وکړه خان جی کنه وکیل صاحب دا خو دې کیس ته سمه د کشمیر په سره جوړه کا چې په قیامت به ختمي ډز کول او ټوپک اچول یو شی دی دا پسې د غریبتارۍ یو مضبوط وارنټ دی وکیل صاحب خپلو ججانو ته به دې وویل چې ګوړه ګوړه کوئ خوله به م خوږېږي چې زه ځان قانون ته په حواله کوم ستا قانون په سل کاله کې ما نشي ګرفتارولی نو بیا ستا د کیس چلولو مطلب څه دی کیس خو زه ځکه چلوم وکیل صاحب چې زه د قانون ډېر زیات پرستار یم ښه ده زوردم زما د عدالت ټیم دی یو خبر زمان په کلو و ګنو ور وکیل صاحب کدا کې ستو نه ګټو کار بیا به زمان کې لا نه کې خفغان څه خبره وای وای خبره څه ده ور لالا غریب سړی به د امیر سړی نه 500 کاله مخکې جاي ګوره قاری سیر زما په خیال باندې جنت ته دوه پاره غریبي څه شرط نه ده دا
داغه د پاره س امالم پکار ده د بدمعشانو د مالدار خلکونه د غریب سړي بزله کې د الله تعالی نه ډیره یری خو زما پزړه کې هم د الله نه ډیره یره ده زکه هم د هر ظالم خلاف توپک اوچت کړی دی د ظلم خلاف د ټولو نه غټه پورته کړې ده زکه خو درته وایم چې د بدمعاشۍ لار پرېږده او په نېغه لار روان شي قاری صاحب سر پې مخ وګوه چې ځې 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 نو ابازو له به راځي زما او ستا منزل یو دی د رحمان او د شیطان لارې ته یو موایې انسان پې کفر ته وکړي ته خو په درېیمه خبره باندې سړی کفر ته رسېږې قاری صاحب که په سر دې د اسلام دا پټکې او په مخ باندې د نبي علیه السلام دا سنت نه وي ما به ستا سره دا خبره نور هم اوږده کړې وه دې داسې ملما چې ته مجرګه ټول راغلی ته مې په خانه ته څوک مانځله نه موږ مجرګه ټول راځي ګوره زما نن سوابي روجه ده او نن د دې بازار او زما چوټي ده واقعي پروردګارا واقعي چې هر سړی دې په خپل امتحان کې ګرځول دی بېشکه تا ټکو وی تا دنیا د امتحان ځای دی خبر چې ستا چوټي ده موږ هم بیا چوټي وکړو الله په امان ودرېږه ته خو جوړ خفه شوې مېلمه نه نن زه تا پریشانه کول نه غواړم ولې چې نن ستا راز د الله سره دی سړی سر تر اسمانه پورې مچا چی کنا خو یو ورځ نه یو ورځ د قانون په مخ کې ټیټ وی ټیټ ریس پسر ما همیشه لکه د کولې دې ته پنګي پسان په پای څه څه کړی دا تاسو چې نه شي ټیټ دې ټیټ کیږي ستاسو کوم سر مټ کیږي بس شیردل خانا د ایماندار خلکو سرونه همیشه ټیټ وی حسین عبدالله پا مخی او ستاسو دا بدمعشان و سرونا همیشه دا قانون پا مخی چکوی دا قانون آی دیس پسر تا صرف دا شیطل نمارو دلی دی خود تا کت اندازی پا تیرو تو نیشتا ستا واستا دا بیمان و افسران و سر آغلی دا دا ایمانده و سرنا کنی نن بستا پا خلک دا جبه نوی جبه گنگه با ولی ولی گنگه خوالی نن خو نن خو ستا غون ایماندار افسر مخې ته ولاړ یم اوس خو مو پوهېږې شیردل خانه په آینده دې بیا داسې حرکت وکړو نو قسم مې دې په خدای وي چې په راخو راخو به دې تاڼې ته بوځم تاڼې ته پوه شوې راځي لکه ای بدمعش ګوړیا د موږ د خان په خبرو پوه شوې او کنې اوهو وکیل صاحب لږ شاندې ټیم وباسا چې ستاره خیر سره کور مباد کو وزه ما خوږی بابی لالا چې می وعده کړی دی نو کم ګلونه وته ولګی دا د مینې ګلونه تا کم خوشبو چی ښکاری خو نه خو دغه خوشبو باندې د خلکو کور آباد شي ورو وکیلای بابی د سړی خبره په خپل کې وچه دا خو به ته منی خو کله مخامخ خبره راغله نو بیا پوه شي چې تا او بیللا څه مطلب مطلب دا چې ما تا ته دا څومره خبرو کې په دې باندې لښان غور وکا غور دې ما کړې بابي خو زه لا واده نه کوم څنګه داسې تواب وکړم
بابا دا سوشو بابا او بچی دا شمشیر خان کسان مونگا طول اویش طول نه شکر دے چی کیس تیور کوٹے دے کچھاری غٹ وے پا غٹ کاری بدی وشتے دے خونہ نا وکیل سے ماویل کتا سر لکٹے مینو سما سالا دا ماویل چی تاسو زمان رور گرفتار کے دگری تارے کار زمان نا زمان دا لالا دے خو زمان را کیس پا تا حل کے داغی نا بیغم شا او بو وکیل سے سنگا بیغم شا دزرا غم خود رالا نورم سیوا کو مکی مجرم تھا دا خزرا کوئی وہ خبر میں یاد ساتھ ہے 20 صدی اللہ خان سے چٹمان خلق خبر ادا گانے خرسے نزق نہ تو تماش بینو خلقو دیر دیر کمزور ہے رنگ ور کرے دے ڈی ایس پی صاحب تو حکم دے ڈی ایس پی صاحب دا تنوے پولیس ماما زرا تے واچوا کرے واچوا
ناپکا ہوشی نو حالا وزای ہوشی او دا جز ماچا دا تپایا دا تپایا سر ایڈمی کیس باپر سر حسدل لی آپ بول اللہ تعالی موسیٰ پیدا کرے دے خستار تپایا دا پارا اللہ تعالی جز باچا پیدا کرے دے ادا شیطان خان پا غزب بھی لانے دے کر شئے سکر تغاز مائے کری کم اس مرے چھ دورا ماوے داری کولے شی مرگل خانو پا پیدن کی نشی چاہے گی سبالا دورا جنا شی زمانت کو بیدا کیگی سو کے زمانت ہوگی سب اگر اپا کامی مانے تم را پیسی اخرم زمانت تو امری لارے اگر دل بندی کم خدا غمتن تم را مضبوطی دی سانتا سوئی اب بیا ڈسپی راگا جگری آر دے کہ دیشی سمار کیوں کی ستا خبر اٹھتا کاری سیب چھکتا لگنے لے گڑے چھکتا لگنے لے گڑے نگیان ستا بارا گیتا اگر اقبالی جرم پخپلے گڑے رے اس بسی کی اس پر کیس چلیے گی خبر بکانن ثبوت ترسے ایک بارے جرم آن کرے دے نو برسو گئی اصلی مجرمہ اکراج ڈمالا بولی چھمڑے دا آگی پزیں کشوے دے چھمونگا تو رسی دو مال تا اکراج ڈمالا موجز باچا دوستر آگلو اس کی سے یا بدا آگڑا پی سرا سب اخبر دے کاری سے دعوا مان نه کړی جرم هغه په خپله قبول کړی دی او قانون دی دته پوری چې زما رو محسن دی مجرم نه دی قانون کا هغه ته هر سو وی کاری سیب خو عجز باچا سما شک دی او محسن هم دی دا شکایت کې د خپل کتاب نوران کټمې ما ته سر په خپل رول بتا دی ستا رول بتا ته مې نوشي ته ولې خپه کیږي خپا دے نیم چی رول میں بجیم جی دے خپا صرف پتے باندے چی رول میں دا نا علا کے نا دا یوٹن میں پکیس کے دے خکاری سیب زستا برور پا سنہ در زما آغا زما بھالخانے درازی دا تا سلمان دا بے خائے دا انہوں نے پلاول ہم کو پکی دیجا سو لانا دیو دیر چگی موہ کاری سیب دیر زربستا رول دا جیلنا آزاد شو و را بشی بس اللہ تعالیٰ دی کمون مانے تو مرا فضل کی چی مون لیا تو بے تو بے خلا جی آو خوری ہم دا کشان دی دا وگانو تا زور ورکا چ اللہ پاک زمون تقدیر بدل کی گورا لالا تب پولیس کے پاتے شو خو بیا دم حرکتونا تجا ہلان ہون دی سابقہ زد پولیس نے ریٹر شوے آغا بہادر ننگے لیم اے خوری پا بہادرم جنگے دلے خو آغا اس تیر شوے خبری دلالا اس دالا تو سر ازان بلد کا خوری اس تا جنگ مقابلوں نے ویستے ہوا یرا لالا من قدم لارا بند کرو اور پخپلا میں انتقی سچ گنا سپیو ما اور ما بارا کا بندی اکڑا خرم کو بدا ایک پہلے ہمارے بار ہوئے اور دا سیرا آنا و خلق گیرے دو چیدے خبر وار باتی خطا شو ہاں تو دوست لکا پا ما بانی پابندی لگو گوارے کو زبارتا ایک پزے بار آنے میں ایک پرتا ہم ایک خبردار خور چیدہ سے خبر ہونے کی نٹی رو خیلد سرونا نرون پا خور بانی سپین شیوی دی تب اپن تو رو رکھو بانی رحم کا اور ماں سر پا بس ترجمہ خبری کوا لارم در نخوری ستا دا یار عجز با چاکیس عدالت تا سما پنم را غلی لالا ستا پا اندازہ داغ کیس سوئی یار لالا کیس دیر پیچی دا دی اسی نا قانون فی الفرانسی سزا وخیجی وکیل صاحب دا
داغه په سر ته زه قسم کولی شم چې دا کیسه غ نه دی کړی. لالا خو عجز باچا په خپله دا جرم قبول کړی دی. زه به دا کیس هغه ډبه قبلوم. لالا قانون دې ته نه ګوري، ایف آی آر په عجز باچا درک دی. خو قانون په پټو سترګو پیسې نه کوي وکیل صاحب، پوره تفشیش پکېږي تفشیش. بہادر انسان خاطر قتل کو آخر زم تور سریم کنا ستاسو دا تور سرو دلاسا پاکستان روز تا روز تبا کی گی. صفا صفا خبر کوا چه آخر تے ویل سو گواری مطلب دا مالا ہاں مجرم را کا چا جستا بزے کی قتل کرے رے اسنے دا تمرے تقریروں کو آخو گورا راہ لو بیس میں سے معلومی کی داستی بارکشی جنگل اس مرون خالی کی گی نا تر قانون نہ پڑ شوی ہو پا قانون کی داس زوانا نمشتا چی مرد لے غاڑ غٹے ورزی سمالدر دستا ہو مطلب ہوئے نشو مطلب دا چی قتل ماہو کو جرم بلچا قبول کو اور زمانتے بلچا کرے دی بیا ماتو ہوا ہے چی سوک دے آگا سوک چی بے گناہ جیدہ تاری اوہو چی سوشا غوشو تقبل موڑ سمکا پہ کو چھکا الگ موڑ جوڑ کا اور خی پوکرائی چی دا شراب یو گلاس دا خمون دا پارا دا تیسان تیسان خان خان سیرے میں دا باندی الگا ولې فيديو شو چې دا مړه چې نوې سمې مې نه شوې پلان د جیل وروته سمات نو نو خبره کو دا جز باچا زماره دشو سمانه خو یو شو او سمانه د کار نه مې سم پچ کړ دا زمري په خړې کې لاس مو ورکو خان مرشه اور متا تکوا تم رہو سر آخر چل سے شوئے موسانا وکیل سے گیلا وایا گیلا گیلا؟ دسا خبر گیلا وہ رستا پا عدالت کے زمان اوڑو کی شاندے کیس پروت دی نئے پا اینڈ پوشم او نئے پا آؤٹ پوشم زمان پا عدالت کے دوم رکی سنن دی چیستا دا کیس پا کیاڑو پتہ نہ لگی نوخا دا زمان کیس دون اس پک شوئے چیستا پا عدالت کی تا تے پتہ نہ لگی استا بسا کیسی تب ویچی ما سر وادو کا کفندہ کیس تے دا بغیر دا عدالت نہ حل کی زب خپل روډ ایس پی سره مشوره وکم. اوکے اوکے وزادر نه لاړ کار نہ چلے گی تب ادا کار خامہ خا کے خوش گفتی زبی غور نیم
کم از کم وکیل صاحب نه پکې تپوس کړو وای. اوهو دا هغه تپوس کم داسې ګران کار دی. ګرانه خو نه ده خو اسان هم نه ده. هسې نه چې وکیل صاحب د واده په موډ کې نه او خپه شي. څوک خپه شي او د چا خبره کوې لاله؟ خره چې راغلم ستا خبره م کوله د نور څه خبره م نه کوله. خو خبره دا ده چې د مرګ او ژوند نسبته نه لګي او مونږ دواړو دا فیصله کړې ده تاله واده बाकी कार शुक्र माँ बल नसीबा दबल माशे पर किताबों के डिग्री अगस्ती रहा तो ये तो माँ दबल माशे पर को तो करना न सब बल तदा खलन चले वही चले माँ तो जहाँ से वही वो ही दे तो दबल माशे पर कारी से तो तो माँ कर चले अब यार तुम लोग दूर हो पसीना दे उस समय अब ये जरूर काम आया छो नूर कब पकड़ दिया ना कहूँ ना
ولی ورنه ولی ورنه دا شرط نا دا استاد نینی رومبای معمولی شانتو فرا اے کتا زمانہ زمانہ سرو گواری کنا دا بم کٹ کم او ستاپ دے خپو کے بیٹی نا پوشی پکرات دا مدین دا بدماشی خو ټول دنیا مری زما د پختو قسمی زبا غوی تورا وخینا سرور لای کوم اسی میرے کم پتا که زور وی ستارا بودا غریب پاچا زبا تو چلیم نکی دو امانت چوالا چام کرده ری غصر خو با ضرور ملاوی گم دا سمرخ کل ازوان ده سمرخ کل می خکی دان زیاد زور خو پاغا می خکی کرده چاچ را جز باچا سمانت کرده ری و سر کزیا ایا گناه بانده خود پاک سوکم دوزخت نگور زی زان دیر خب پرده چه نکا زست تاکینیم زستاسو ده دوانو با پوتا خبرو بانده نپویگم زمانم شد دل خانده او تیر سر با داغ دوانو بدماشانو نو اخبار پسو خیگی رو گوری شرطی تکاری زیاخان مر
چیرتا
څنګه چې خور دې د وکیل سره مټی سره تښتېدلې وه ما پته بدنام نه کې او ما ستا خور او وکیل دواړه ختم کړه چغې مو بچې تم مور پسې سا نفرت کومه نفرت نفرت په محبت کې بدلول ستاسو د دمانو کار دی د مې ته چا ویل چې ستا یار مړ شوی دی نو هغې به ته ویل د کمې کوسې څه ظالمه سوداګره چې خپله سودا دې په ما خرڅه کړه او اوس وچ نه اخر دې خپل رنګ وښودو کنه زه د تا نه یو تپوس کوم چې تاسو شریف خلکو د ډمو نه علاوه نور څوک نه دي لیدلي ولې شریف لا ته مینو کول چل نه ورځي سو بس که فکر وکړ بس چې ولې یو ټکی نه خپل خوږ نه وم بس ما تاسو په توګه چې ستاسو د مانو په نظر کې ناکامی سما درم شرطی تر ڈی ایس پی صدیق اللہ خان مر
عجز باچا دا ته زما څنګه دوست یې خو ما باندې دومره غټه حالې سرایله او ته زما ځای ته هم رانلې یار خو ستا دې څه زما د امتحان نه لویه نه ده تیس پیسه دې وخله خان صاحب امتحان د څه امتحان ستا دا یار هرې قربانۍ ته تیار دی مثال ته هغه مڼې دي چې د بهر نه خو سوري خو دننه نه خراب ما تا ته دا شرطونه ځکه ایښو چې ته زما نه نفرت وکړې خو پوکناز دا عجز پاچا خو څوم تا سره مینه کوي خو زما دا زړه تر اوسه د فولاد په شان سخت دی ستا د یو خندا لپاره ڈیر زور اور شیر رحمان بابا نے رحمان ایک تنہائی ہے
افغان قانون ته حوالہ کوم لنګیا دا ول ایڈی ایس پی تو خو پس پر سوره سوره او په دې حال کې زما گرفتار ہے پس راغله قربان زبنن پار حال کې تا تانی ته بوز ملنګیا زڑی ایس پی چې په دې حال کې تما پس راغله نو زه در سره زم رازا چند د مرد دا سلسله به کله ختمیږي کلا وہ زمانہ کام ہوئے گی کلا وہ پہوش کے راز کلا وہ ندی پر زور زور پیدا کی گی کلا